قسمت می په حلال کې روان کړی مولا حرام فحش نه می امان کړی مولا الله یا الله الله یا الله الله یا الله الله یا الله ای رب استا پلار کې سرو نک دوپ دار کې سرو بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ د منار اسلامی رادیو درنو اوریدونکو ستړي مشي په خیر راغلی امید لرو چې تاسو بروغ وسی او زموږ ټول هغه خبرونه چې ساسې لپاره خبريږي تاسو به پډی رمینه او دقت تعقیبوي دوستانو زموږ د خبرونو له جملې څخه د حق د چلی وخت را ورسید زه رحمت الله هم نوایم او د خبرونه درته شیخ صاحب زین العابدین مدنی صاحب وړاندې کوي امید د چې تر پایه مملتیا وکړي شیخ صاحب مهربان الحمدلله الحمدلله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد واله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي من په نننه درس په یو زور لسم حدیث باندې ولاړ لے چې مخکې باب سوال الناس الامام الاستسقاء هغه باب باندې مو اوسو حدیثونه باغی کی ویلا امام بخاری باب قائم کړو دریم باب په کتاب الاستسقاء کې باب سوال الناس الامام الاستسقاء اذا قحتو باب دې په بیان د سوال د خلکو مسلمانانو کې د خپل امام څخه د باران د طلبولو کله چې هغه باندې باران بند شي د باغی کې تقریبا دو حدیثونه په هغه کې مونږه ترجمه کړو دریم حدیث امام بخاری چې نن له درس دا غینه شروع کوو یو زور لسم حدیث دی فرمایي و بالسند المتصل الى امام البخاري قال البخاري حدثنا الحسن بن محمد قال حدثنا محمد بن عبد الله الانصاري قال حدثني ابي عبد الله بن المثنى عن سمامة بن عبد الله بن انس عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه أن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه كان إذا قحت استسقى بالعباس بن عبد المطلب رضي الله عنه فقال اللهم إنا كنا نتوسل إليك بنبينا صلى الله عليه وسلم فتسقينا وإنا نتوسل إليك بعم نبينا فاسقنا قال فيسقون فدي حديثك إمام بخاري أستاذ حسن بن محمد بن صباح الزعفراني البغدادي ده روایت د محمد ابن عبد الله الانصاری نه کړی دی او دا استاد خپل پلار دی چې هغه عبد الله ابن مثنى دی عبد الله ابن مثنى دا عبد الله ابن مثنى ابن عبد الله ابن انس ابن مالک هغه د سمامة ابن عبد الله ابن انس ابن مالک نه روایت کړي انس رضی الله عنه فرمایي چې عمر ابن خطاب رضی الله عنه اذا قحت قال جبد باران کمیشو قاحت بشو باران به نه پیدا کیدو قحتو یو نسخه کې په فتحې د قاب او حید قحتو او حافظ ابن حجر دا وی دې کې قحتو هم راغلی دی په زمي د قاب او کسری د حی سره چې کله به خلکو ته قحت ورسید معنا باران به ورک شو نو استسقا بالعباس ابن عبد المطلب طلب د باران به کو د الله نه او وسيله کوبه دعا د عباس ابن عبد المطلب استسقا بالعباس طلب د بارانه به کو د الله نه او وسيله کوبه ورته عباس رضی الله عنه یعنی په وسيله د دعا د عباس رضی الله تعالی عنه استسقا بالعباس طلب د بارانه به کو او الله ته به واسطه کو عباس ابن عبد المطلب رضی الله عنه د وجد خپل ولین په مابین د او د نبی صلی الله علیه وسلم کې دا وسیله په دعا د ژوندۍ نیک بندیا سره شو او دا ثابت ده یو نوع د انواع د وسیلین ده فقال عمر سب بدعا کې دا خبره کوله عمر سب دا په وخت کې خلیفہ د مسلمانانو فقال عمر سب فرمایل اللهم انا كنا نتوسل اليك یا الله مونږ چې مونږ به تا ته وسیله نیوله په خپلو مشکلاتو کې په دعا د نبی صلی الله علیه وسلم فتسقینا تا به مونږ باندې باران کوو یعنی مونږ به خپل نبی ته وویله پیغمبر ته چې ته د الله دپاره د مونږ سوال وکړه زمونږ دپاره د بارانه
لکه دا په ټولو قومونو تیر شو کې خپل قومونو به د مشکلاتو وخت کې انبیاء خپل ته ویل لکه بنی اسرائیل او ایزستس قامو سال قومي دارنګي نور اولیاء صالحین نیکان بندگان هغه کول شي چې الله ته دعا وکړي ستاسو لپاره وسیله به دعا صالحین ده ثابته ده عمر سه وای مونږ ته خپل نبی الله داوم وسیله کو د دعا وم وسیله کولا کنا نتوسل الیک بنبینا به دعا نبینا پتا ته مو وسیله کولا په دعا د پیغمبر علی صلوات و سلام باندې فتسقینا نتاب مونږ باندې باران کو و انا نتوسل الیک و اسم تاته توسل او واسطه جوړو په دې مشکل کې به عم نبینا په تر د نبی علی صلوات و سلام چې داغه دعا مونږ ته دروړاندې کو او هغه نه غواړو چې د تا نه سوال وکړي د بارانه فسقنا نو الله په مونږ باندې باران وکړي قال راوی د حدیث وایي فیسقونا نو په دوی باندې به باران کېده او دغه شانې سابقه امتونو کې چې کله به باران نه کېده نو هغې به استسقا کوله لکه روایت د کعب الاحبار نه نقل دی چې بني اسرائیلو کانو اذا قحطوا کله چې به هغې باندې باران نه کېده استسقوا باهل بیت نبیهم اغیبد الله نه طلب د باران کو په دعا د اهل بیت د پیغمبر خپل زبیر ابن بکار په انصابو کې دا خبره نقل کړی ده چې عمر رضی الله تعالی عنہ په 13 هجری کې چې دا د مسلمانانو خلیفہ او ډیر سخت قحط او جاییت عام الرماد ویلا چې هر طرف ته دوړی او خاوري بس نور سنو چې دا تقریبا 9 میاشتې دوام دی قحط او دی مشکلات وکړو په 13 هجری کې عمر رضی الله تعالی عنہ مسلمانانو نخواست د استسقا وکړو او مدینه کې هغه استسقا کې عباس رضی الله تعالی عنہ نو دعا وغوښته داغه دعا وې دغه شانتي و چې کما دلته صاحب د انصاب زبیر بن بکار نقل کړی دا هغه فرمایل اللهم انه لم ينزل بلاء الا بذنب یا الله کما بلا او مصیبت نه ناسیلیږي په مسلمانانو باندې او کم آفت مصیبت آسمانی وی که زمکی وی مگر دا په سبب د ګناه دی ګناه ډیره شي ته خفه شي ولم یکشف الله بتوبه او به دغه مصیبت نه لري کیږي مگر په توبه سره عباس صاحب دسه دعا وکړه وهذه ایدینا د عدل اسونه زمونږه الیک بالذنوب تاته مو دروغ د کړی دی سره دې چې مونږ ګناهګار یو ونواسینا الیک او خپل اختیارات مو تاته تسلیم کړی بل تندی نواسی جمد ودا د ناسیه ناسیه ویل کی تندی تا الله دا ناسیم تاته په توبه سره تاو کړی فسقنا الغیث الله په مونږ باندې باران مراوی وی فارخت السماء مثل الجبال راخوری شي په اسمان کې د غرونو غوندی وریزي اتا خسبت الارض وعاش الناس زمکه لم دکړه باران نو شو خلکو ژوند شروع علما حدیث کې د فواید نه دا خبره ده استحباب الاستشفاع باهل الخير والصلاح واهل بيت النبوه استحباب د دې خبره چې ته طلب د شفاعت کولې شي په اهل خير او اهل صلاح خلکو باندې یاد نبی رسول الله سلام په کورنۍ دی باندې شفارس استشفاع وسیله الله تکول شي شری تعالی دعا وغواړي دا یې په دې کې اثبات دی یو قسم د وسیله چې وسیله دا په دعا د نیکانو خلکو باندې چې لاړ شي یو نیک سړی ته وایي چې ما ته دعا وکړه چې الله مې مشکل حل دا یې حدیث کې فضل دی د عباس رضی الله تعالی عنہ او دا یې په دې کې دا ده چې فضل د عمر رضی الله تعالی عنہ په دې کې دی چې هغه دومره لوی شان والا و چې عباس رضی الله تعالی عنہ ته تواضع وکړه هغه مخکې کو مینه وا د اهل بیت سره په فضیلت د اهل بیت باندې پویده دا هغه حق پیژنته دارنګي ابن بطال وايي په دې حدیث کې بل پیدا را ده استسقا مانځل لپاره مسلمانان بهر ته وځي سره د امام او مشر دانه چې خلک وځي او دا کنډیشن کې پراته دي سره دینه خبر نه شي دنیا څه حالت باب تحویل الرداء فی الاستسقاء بل باب د چادر اړول په باران مانځ کې د چادر بدر باندې پروت وي کله چې دعا کې نو د چادر مخ به شاته واړه او شابه مخته کې خلاص طرف به چپ لاس طرف ده کې او چپ لاس طرف به خی طرف ده کې د کوم علت رو ذکر کړي نیک تفول له حالات د بدلی دلو
وبه قال حدثنا إسحاق قال حدثنا وهب قال أخبرنا شعبة عن محمد بن أبي بكر عن عباد بن تميم عن عبد الله بن زيد أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم استسخى فقلب رداءه. إمام بخاري أستاذ إسحاق إسحاق بن إبراهيم الحنزلي أغر واد وهب ابن حازم الأزدي البصري نقيم لاغ أستاذ دي بدي حديث كي شعبة بن حجاج شعبة محمد بن أبي بكر نرواد كيم محمد ابن أبي بكر ابن محمد ابن عمر ابن حزم عبد الله ابن أبي بكر ورور كم رستشرازي أغر واد عباد ابن تميم نقيم الأنصاري أغد خبلترنا روايات كيش عبد الله بن زيد بن عاصم المازني دا فرماي جنبي صلى الله عليه وآله وسلم استسقى طلب دوبو وباراني وكد اللانا منزوكو فقلب رداءهونو سرچپك خبل صادر ويرو طريقه دادا چه انسان دعا حالت كي ودري كي قبلي تمخ كي باران دو پارا سوال كي نزو سوال آخر كي با صادر خي طرف واري چپ طرف دا او برا طرف به واری لاندی طرف تا مخ به واری شاتا دست طریقه سر تفاؤلن بی تحویل الحال اما هی آلی دو وجود تفاؤلن پا تحویل دا حالت بانی چکم دا حالت دی دو وجود کالی چه دا واری الالخصب و سعا باران او پراخی تا و دی بانی دلیل لی روایت دا داری قدنی روایت پا داری قدنی کی داسی دی او رجال سقاد دی مرسل روایت دی جعفر ابن محمد نا اگه که دا لفظ ده مجعفر محمد دخبل پلار نراد که چه حول رداءه لیتحول القحط صادر نبی علیه السلام چپک دیر پارا چه قحط ختم شی ابو داود بخبل سنن که و حاکم مستدرک که دا روایت راوڑه چه نبی علیه السلام استسقا طرف دا بارانه یوکو و علیه خمیستون سودا پا غبانی تور غندی یو شره و یو صادرو فاراد آن یا خوزا به اسفل یعنو اراده اکراج لاسی اڑاو چی در لاندی طرف راو نیسی فیجعلو اعلا در لاندی طرف لب برا بوزی فلما سقولت علی دا کار پی درون شو نقلب اعلا عاتقی نپو ولو باندی استوارا ولا راوارا ولا یو طرفی بل طرف تک بی علماء دی سسخا منزو پو دو وقت برا بیتا باندی مختلف اقوالی کردی چی سو وقت که بهتر دی نوال خدا را جایز دی پو وقت طول ورز کی دورتی پټولو برخو کې دامن جایز دی معلوم وخت دی لپاره نشته او بعضی علما ونه دا نقل دی لکه ماوردی او ابن صلاح وای د دې حدیث په وجه مختار وخت او غوره وخت د استسقاء لپاره وخت دی د اختر د منځ چې نومر بس یوه نه زر اوچت چې دغه وخت کې د اختر منځ په کار دی هیئت به څنګه شکل دا د اختر مخکې تیر شو چې دا درې خبرې په دې کې مد نظر دي یو کیفیت څنګه دی نو کیفیت کې مونږ دا خبره وکړه چې علما دي چې دا وایي کیفیت د دې اختر د مانځه غونډې دی او باجوې دوره کاته مونږ بس عادي څنګه چې نور نفل دي هغه سوچ وایي چې دا د اختر د مانځه په شان دی نو هغه اول رکعت کې اووه تکبیر او دویم رکعت کې پنځه تکبیر او وروسته چې دوه خطبه وخت دغه شو حالت به څنګه حالت کې به وزي د اختر په شان دی پاکې جامې او ښایسته جامې به دی اغوستي نه حالت ایم بدل لے و مستد احمد کی یو روایت دے او سننو کم راغل دے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ مام پائی کی دادی خرج صلی اللہ علیہ وسلم آوت نبی علیہ الصلوۃ والسلام استسقاء پارا متبذلا متواضعا متضرعا حتی اتى المصلی فرق المنبر دی کی منبرم رہ شوی دے اختر کی منبر نشتا جامعی غستوی متبذلا زڑی متوازن عاجزی کون کیو توازو پخپل حالت کی متضرعن عاجزی کول اپ دعا کی زکا ددی او د اختر درمن فرق دا شو چې اختر روز د خوشحالی دا ورځ د سوال لو د الله نه د عاجزی ورځ ده نو دی کی با فرق دای چې زړو جامو کی برازی ظاهرا به عاجزی کیو دارنګی دیر په توازو کی برازی تضرع الی الله بکی وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال عبد الله بن ابي بكر انه سمع عباد بن تميم يحدث اباه عن عمي عبد الله بن زيد رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم خرج الى المصلى فاستسقى
فاستقبل القبلة وقلب رداءه وصلى ركعتين. قال أبو عبد الله كان ابن عيينة يقول هو صاحب الآذان ولكنه وهم، لأن هذا عبد الله بن زيد بن عاصم المازني مازن الأنصاري. داروات إمام بخاري دو علي بن عبد الله المديني بسند سره نقل کړي د سفيان بن عيينه دا غو استاد عبد الله بن ابي بكر دي چې دا د محمد بن ابي بكر تیر شوی ورور دي مخکې سند کې تیر شو. هغه اورېدلې دا روایت اورېدلې د عباد بن تميم المازني نه چې هغه دا روایت د پلار نه نقل کړي دي. دا اباه زمير راجي دي عبد الله بن ابي بكر عباد ته نه دی راجي. هغه د خپل تر نه روایت کې عبد الله بن زيد ابن عاصمنا جمعان النبي صلى الله عليه وسلم عاش النبي صلى الله عليه وسلم خرج ووت الى المصلى مصلاتا بحر وسهراك ده دپارا چې الت انسان عاجزي وکي او بل خلق ډیر زیات راشي. فاستسقى طلب دبارانی وکو فاستقبل القبلة نو قبلة ته مخکو وقلب رداء صدر واړو وصلى ركعتين دو رکعت منځ خلق ته ورکو. قال ابو عبد الله امام بخاري وي كان ابن عيينه سفيان ابن عيينه رحمه الله عليه يقول شدايلا هو يعني ذا راوي الحديث الاستسقاء دا عبد الله ابن زيد ابن عبد ربي هي ابن سعلبه عبد الله ابن زيد ابن عبد ربي ابن سعلبه صاحب الاذان. صاحب الاذان معنا يعني هغه کس چې اذان په خوب کې لیدلی وو. وبخاري وي ولكنه وهم بعض نصو کې دی ولكنه وهم او چې سفیان ابن عیینه په دې کې وهم کړی دی یعنی خطا شوی دی. دا راوی د حدیث د استسقا چې عبدالله ابن زید ابن عبد ربه هغه ویلی دی په دې کې دا چې دا صاحب رؤیا دی صاحب اذان دی چې خوب یې د اذان لیدلی و نه هغه نه دی. ولې؟ لأن هذا ځکه دا راوی د حدیث چې کوم یو دی د استسقا عبدالله ابن زید ابن عاصم المازني دا مازن الانصار دے دا دا مازن دا بنی تمیم ننے زکر دا مازن پا عربو کی پڑی رو قبلو کی او نزکا امام بخاری دے دی وضاحت وک چی دی دے کی صفیان ابن عیانی رحمت اللہ علیہ نا وهم شوید چی آغا دا ویلی دی چی عبداللہ ابن زید ابن عبد ربی ہی دا آغا دے چی آزانی خوب کلی دلیو نا دا ندے بلکہ دا عبداللہ ابن زید ابن عاصم المازینی دے مازن الانصار آغا مازن په انصار کیو نه مازن د بنی تمیمو. نو دی حدیث کیم دا خبره شو چې د استسقا د مانځل طریقه چې دا مختلفه نقل شوې ده. حدیث د ابن عباس په ترمذی کې داسې دی ثم صلى ركعتين كما يصلى في العيدين مخکې تیر شو مونږ وکړو دوه رکعات لکه څنګه چې اختر کې مونږ کوو. نو دا دلیل شو په دې باندې دا چا په قول چې هغه وایي استسقا مونږ بعد اختر د مانځه غونډې کې لکه شوافع علماء دیتے اشارہ کرے دا چاہیے کہ بعد تکبیرات کی گی بالکل اختر پشان دے اول رکعت کی وہ تکبیرات اور دویم کی پنز دیبا منز کی بیبا خطبہ کی. البتہ بدی باب کی جمہور علماء نور چی دی عقیدہ ہوئی چی دی کہ با یو تکبیر کی دا نور منزون غن تکبیر دا احرام او عادی منز با کی گی دا نفل منز دا استسقا. استدلال دا جمہور دے پا حدیث دا انس رضی اللہ تعالی عنہ شے کی نقل لیش نبی صلی اللہ علیہ وسلم استسقا د استسقا منځ وک فخطب قبل الصلاه خطبه مخکې د مانځنه ورکړه واستقبل القبلة او به قبلې د مخکې وحول رداء او صدر واړو بیا ثم نزل راکو شد منبر نفس ولا رکعتین دو رکعت او کلم یکبر فیهما الا تکبیره نور تکبیر نه بکنی کړي بلکې یو تکبیر کړي. نو دې کې دا طریقه نقل شوه چې نبی علیه الصلاة والسلام استسقا په دې شکل کړی دی چې خطبه مخکې کړې ده د جمعې مانځه غوندې او بیا دعا او تحویل د ردای کړی دی او بیا اذان بیا دوه رکعته مونځ کړی دی بعضو کې دې دوه رکعته مونځ کړی دی او بیا خطبه ورکړې ده او دعا یې ویلې ده. باب انتقام الرب جل وعز من خلقه بالقحط اذا انتهكت محارم الله. دا ترجمة الباب بعض نسخو کې نشته او بعضی نسو کې داشته. باب انتقام رب جل وعز باب دې په بیان د انتقام د الله عز وجل کې مینه یا خلقی د بندگانو نه بالقحط پراوستلو د قحط سالی باندې په دوی باندې زن تو حکمت محارم الله
کله چې برباد شي او پیمال شي د محارم د الله چې الله کوم څه حرام کړی دي خاص کر سودخوري او زنا په خلکو کې زیاته شي زکات نه ورکوي زکات نه ورکوي ظلم ناحق وینه تویږي زنا پردي عزتونه لوټیږي دارنګ مال کې سود پیدا شي خلکو کې بخل پیدا شي صدقات ختم شي د دې وجه نه الله په دې باندې فیصله د دې وکړي چې بس باران پې بند انتحاق مبالغه ده په ارتکاب د ګناهونو کې او د الله د محارمو په ماتولو کې هغه محارم شرعي دی ترجمة الباب تا امام بخاری حدیث نه لګولې حدیث وسره د کې نشته حافظ وی دا ترجمة الباب عمده سی واقع شوی دا په روایت د حموی کې خالد دا حدیث نه او دا اثر نه علما وی خدا وا چې دا په دې باب کې امام بخاری خپل شرط باندې حدیث نه دی پیدا کړي د دې لپاره دلته ذکر کړی و چې دی کې د دې مطابق حدیث راوړي یا حدیث نه دی پیدا کړی یا وته سوچ شوی نه دی پریښی دا باب الاستسقاء فی المسجد الجامع مخکې دا مسله ذکر شوه چې استسقاء لپاره به نبی علیه الصلاة والسلام او صحابه وتل بهر ډاګو ته دلته ترجمة الباب دا دی چې د ضرورت په وخت کې په مسجد جامع مسجد کې دې کول څنګه دي باب الاستسقاء یعنی باب دې په بیان د جواز د استسقاء کې په مسجد جامع کې اشاره په دې ترجمې سره امام بخاری کوي دې خبرې ته چې وتل مصلا ته دا شرط نه دی په استسقاء کې ځکه مقصود په وتلو کې صحرا ته هغه تکثیر د خلکو دی چې خلک ډېر راجمع شي او هغه په جامع مساجدو کې حاصلېږي نو د دې وجه نه نن سبا په جامع مسجدونو کې خلک ډېری نو کونه وځي خیر دی وایي برای یشترط الخروج الی الصحرا وبه قال حدثنا محمد قال اخبرنا ابو زمره انس بن عياز قال حدثنا اشريك بن عبد الله بن ابي نمر انه سمع انس بن مالك يذكر ان رجلا دخل يوم الجمعه من باب كان وجاه المنبر ورسول الله صلى الله عليه وسلم قائم يخطب فاستقبل رسول الله صلى الله عليه وسلم قائما فقال يا رسول الله هلكت المواشي وانقطعت السبل فادعوا الله يغيثنا قال فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم يديه فقال اللهم اسقنا اللهم اسقنا اللهم اسقنا قال أنس ولا والله ما نرى في السماء من سحاب ولا قزعة ولا شيئا وما بيننا وبين سلع من بيت ولا دار قال فاتلات من ورائه سحاب مثل الترس فلما توسطت السماء انتشرت ثم امطرت قال والله ما رأينا الشمس ستا ثم دخل رجل من ذلك الباب في الجمعة المقبلة ورسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قائم يخطب فاستقبله قائما فقال يا رسول الله هلكت الأموال وانقطعت السبل فادعوا الله يمسكها قال فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم يديه ثم قال اللهم حوالينا ولا علينا اللهم على الإكام والجبال والضراب والأودية ومنابت الشجر قال فانقطعت وخرجنا نمشي في الشمس قال شريك فسألت أنسا أهو الرجل الأول قال لا أدري دي حديث كي سبير عجائب دي وجود حدیث دی د بارانه یو بل طریقه ده چې هغه د جمعې په ورځ باندې د خطبه په وخت امام لاس وچد نو ترجمه الباب سره بالکل وضاحت دی مناسبت چې نبی علیه الصلاة والسلام په منبر باندې ولاړو او دعای د بارانه وکړه نو دا استسقاء ثابته شوه طلب د بارانه په جامع مسجد کې ځکه تیار خلک د جمعې مانځه دپاره جمع وو او دا بله نه وه د استسقاء شوه چې مانځه نه بغیر د دې دپاره بس دعا کافي ده دعا هم د دې لپاره کیږي لکه موږ مخکې ویلو یو دا دی د دې لپاره دعا وشي مسلمانان دعا وکړي او دویم دا دی چې د دې لپاره د دعا لپاره وځي بس دعا وکړي او دریم دا دی چې مونځ ولرو یو دا دی چې د فرض مونځونه وروسته د دې لپاره دعا وغوښتل شي دویم دا دی چې د منبر په سر باندې د جمعې په ورځ دعا دا دویمه طریقه ده دریم دا دی چې د دې لپاره سړی مانځه ته وځي نو دې حدیث کې ډېر مسایل دي حدیث امام بخاری د محمد ابن سلام البیکندی په سند سره نقل کړي
داغه استاد ابو زمره انس ابن عیاض الليسی المدنی دا د امام بخاری استاد دی د محمد ابن سلام علیه بیکندی چې 200 هجری کې وفات شوه داغه استاد په دې حدیث کې شریک ابن عبدالله ابن ابي نمر المدنی او وای چې ما اوریدلې د انس ابن مالک رضی الله تعالی عنہ نه قصه کوله چې ان رجلا یسلم دې سری پر رابطه باندې د علما وقوال دی یا وای دا کعب ابن مره دی بعض وای ابو سفیان ابن حرب دی خو ابو سفیان ابن حرب نه دی ځکه دا د دې وخت اسلام نه دی راوړ ځکه د دې اسلام خو په فتح مکه کې ثابت نو دا خبره خو صحیح نه ده دغه سړی هر څو چې دی بعضې وای و عرابي بانډه چې و دخلا یوم الجمعة رانوت د جمعې په ورځ باندې من باب د مسجد نبوي د هغه دروازې نه کانه وجاه المنبر چې هغه منبر ته مخامخ وه د دې دروازې نه راغی یعنې د ښي طرف او چپ طرف نه رانغی بلکې د مخامخ دروازې نه همداسې راغی چې منبر ته مخامخ وه او رسول الله صلی الله علیه وسلم ولاړو خطبه ورکوله نو سړی مخامخ شو نبی علیه الصلاة والسلام ته ویل یا رسول الله اے د الله رسول هلکت المواشی ګډې بزی او دارنګي چارپایان هلاک شو د وجه د نه وجود د خوراک نه د هغې واښه نشته دی ځمکه کې هېڅ شین بوټی نشته د باران په وجه خو ډېر برکتونه نازلیږي ځمکې شاړې دشتې هغې کې واښه پیدا کیږي چې هغه د حیواناتو خوراک دی نو چې باران بند شو نو دشتو کې واښه ورک شو چې واښه نه وي نو مواشي به څه شی وکړي مري که نه نو ځکه ویل هلکت المواشی مراد د حلقت المواشی نه ګډې بزیری خورینده بعضې روایتو کې راځي حلقت الاموال والمواشی اموال او مواشیونه مراد همدغه چارپایان دي ځکه عرب چې دی د هغې په نیز باندې مال هغه اوښان دي لکه د تجارو په نیز باندې مال چې دی هغه سره او سپین دي نو مراد د اموالو نه څه شی دی اموالو نه مراد دغه مالونه دي څاروي چارپایان وانقطعت السبل لارې پرې شوې د وجه د نه وجود د اوبو نه چې اوښان هلته اوبه وسکي یا خلک اوبه پیدا کړي سفرونه هم ختم شو چې لاره کې اوبه نه وي نو سفر به څنګه کړي چې خوراک نه وي واښه نه وي نو سفر به څنګه کړي نو لارې هم قطع شوې معنا سفر ختم شو دا دو علته شو دا دو عذابه شو چې خلک به تکلیف کړي نو فدع الله ته د الله نه غوښتنه وکړه زموږ دپاره یغیثنه چې په موږ باندې باران وکړي ته د الله نه سوال وکړه د الله نه سوال وکړه د الله نبی واسطه د نبی علیه الصلاة والسلام په دعا باندې فضل الله یغیثنا دعا وکړه الله تعالی په مونږ باندې باران وکړي او دارنګه نسب سلام دی فضل الله یغیثنا معنا ان یغیثنا په حسب د انسره بعض روایت ویل ان یغیثنا چې زمونږ باندې باران وکړي زمونږ आवाज واوري انس یې وایي فرفع رسول الله صلی الله علیه وسلم او چتر نبی علیه الصلاة والسلام خپل لاسونه مبارک یدی خپل لاسونه مبارک خپل مختیار سر اوچت کړ لاسونه په دعا کې اوچته ول بکم ځای کې ثابت تل تبه اوچته او اندازې دادا چې خپل مخامخ بيد مخ سره نږدې سر نه وینې جيګه ودا دعا یې شروع کړ وې فرمایل په دعا کې اللهم اسقنا یا الله په مونږ باندې بارانو کې اللهم اسقنا يا الله فمن باندې بارانو کی اللهم اسقنا يا الله فمن باندې بارانو کی درې کړه دې دعا وکړه ولی زکات نبی علیہ الصلات والسلام عادت مبارک دا او چې هغه دعا کول نو درې ذریبې تکراروله زمونږ غوندې نه دي چې دعا په غوښتو دعا الفاظ هم نشته سرهونه په طریقه پوي دعا پیجنو نه دعا په طریقه پوي دعا الفاظ هم نه پیجن نبی علیہ الصلات والسلام چې بدل الله نه دعا غوښته نو ډېر په عاجزۍ باندې بې غوښتله او درې کرت بې غوښتله بس دغه درې کرتې دعا نبی علیه الصلاة والسلام وکړه دا خو پیغمبرو د الله پیغمبران مستجاب الدعوات دي نو انس یې وایي ولا والله نه و داسې قسم دی په الله باندې یعنی تقدیر د ولا دا دی فلا نرا والله موږ نه لیدو قسم په الله باندې ما نرا نه لیدو موږ فی السماء په اسمان کې من صحابي وریز چې داسې راغونډه شي ولا قزا او نه یو ټوټه د وریځې چې داسې نری او خوره پرته وي صحاب دا چې لږه راغونډه داسې توره وي او قد قزا چې داسې متفرقه سپینه غوندې وریځې یعنې هېڅ شی هم نه وه ولا شیئن او نه څه شی و د هوا نه چې هغه هوا لګېږي نو بشارت د باران وي
ولا شيء معنا ولا نرى شيئا من الريح سهوا ما بل شيئا منوشي دلالة بباران وكي وما بيننا وبين السل زمن غاو دا جبل السل فمنز كنس شئنا من بيت كور ولا دارين وندار چه زمن نه داوریز پنا کری وی یعنی تر جبل السل پوری پا مدینه که چه حاجب و حاجز دا کم کورم نو چه منگا وریز شاتوی و منگ نلی دلی نا دا غر پوری دا فضا خالی و دا غر سر خکارا که دا ایچ شم نو قالا این دا اشاره دیتا که چه وریز نه پا آسمان که و نی علامی وی نه بادو او نه پا دی فضا که گر چافیر یو زید سی و چاگه دا منگ نه پنا وی و شات وریز وی نه ایچ شم نو انسه وی فطلعت وریز راه کارا شوا من ورائی دی جبل سل عنا شاعتا جبل سل پا مدینه کی ورو که غنده غرده داوریز سمروا داوریز مثل ترسی در دال اندازه کیوا ورو که غنده دی شو چم غنده و پر آوایت دا حفظ ابن عبید الله کی ابو عوانان نقلی فنشاعت صحابتون مثل ورز طایرین دی مرغه دی خپیق پا اندازه بانی داغونه یو پوتیشان ورز راه کارا شما اسمان کی انا سیبوی ما وطا قتلی کله چې د مدینه د اسمان ترا ورسید د منستا نو بس ورېس شو فلم ما توسطت السماء وانتشرت فلم ما توسطت السماء کله چې د اسمان منسترا لام دا پټه ورېس اسمان منسترا ورسید فلم ما توسطت السماء انتشرت کله چې دا ورېس د تورس د ډال امر اسمان منسترا لام خور شو ثم امطرت به باران شو او ورجت بس باران نو د شه باران نو انس سوی وی والله ما رأینا الشمسا من بیا پا گنمر ندلی دلی ستا شپا گورزو پوری وی هفته پوری بعض نسو که دی سبتا دیو خالی نبل خالی پوری بس باران روان شو بل جمعه چر شو سم دخل رجلون بیا سر راغه بعض علماء وی دا غیر دیده اول نه زکا رجلون نکیره دا عربی قاعده دادا چی نکیره کلا مکرر شی دا دلالت پا تعدد کی او دویم غیر وید اول نه باج وینه دا په غالب باندې محموله ده کله راشي کی اول تم نه کیره راځي ورسته به ته اشاره وکي پر روایت دا اسحاق کې دا راغلی دي دا انس نه فقام ذلک الرجل او غیره دا سړی وو قبل سړی وو په شک سره خبره کړی دا په مستدی ابو عوانه کې به د حفص سند سره دا انس نه داسې دي فما زلنا پس اومنګه اومد سی مسلسل نوم تیر چې باران را باندې کېده حتا جا ذالک العربی او چې عمدغه باندې چې راغه مخکې چې راغله هغه راغه دا روایت بدی دلیل شو چې دا عمرغه سړی چې اول کې راغله من ذالک الباب عمدغه دروازې نه رانوت چې مخکې نه رانوت او مخکې دروازه باندې به رانوت فل جمعه المقبله په هغه جمعه کې چې دی را روانه جمعه ونی دی جمعه نه روسته چې کومه جمعه راله و رسول الله صلی الله علیه و سلم قائم رسول الله صلی الله علیه و سلم په دسه حال کې چې ولاړو یخطبو خطبه ور کولا فاستقبله قائما به دا رسول الله صلی الله علیه و سلم ته ودرې د مخامخ وی ویل یا رسول الله هلکت الاموال مالنا مواشی لاړل تباش او بډېرې شوې سر د مالونو ورکشه آل ته هلکت المواشی داو دلته هلکت الاموال ویلا آلته حلقت المواشی ویلا یادا ده چه باران ضرر عام ده قاتاله ضرر چه ده اغا پا مواشی ویزه که واخه ورکش دلته اموال ویلا زه که باران چه دیر شنو غلا دانم خرابه ایزان سرا ده کورلوخی هم خرابه ایزان سرا سامان ترشکون بستری خرابه ای کر نوزه که دلته اموال ویلا یاد اموال نه مراد مغه مواشی دیزه که چه عربو اموالو اطلاق پو او خانو که وزه که عدده مال او خانو کن او خانو گده بزیو بانده چان خلکو بدویان وان قطعت سبول لارم طولی پریکره شوی مانا سوک بهر تنشی و تلی بارانه دو جن لاری پریش خلق سفر نشی که ولی دوارو که الفاظ یو شانتی دی خود تعبیر بطی داغ حال مناسب که آل تا حلاکت دا اموالو دا قاد سالی او دا عدم وجود دا خوراک رو این قطع دا سبول دا دیو جنو چی مال چی شنر پیدا که اول خوراک نو سفرم نکیده دل تا حلاکت دا مال پا باران کسرت سرشو او لارن دا کسرت دا باران دا وجن بند نشوی فدع الله تا دا اللہ ندعا او غوارا سمانگ دا پا ارا یوم سکھا چی باران بند کیم یوم سکھا پا جزم سر جواب دا طلب او به زمیر باران او ریست راجی که
انس وی فرفع رسول الله صلی الله علیه وسلم یدئی پس اچت د نبی صلی الله علیه وآلی وسلم دعا اللہ سنو بیو فرمائل اللهم حوالینا یا اللہ زمانگنا گر چاپیر دا باران تاو کی بس مدینی رمن نیلری کی ولا علینا یا اللہ پا منگ بانی پا کورون بانی منازلوا پا قد دی کورون نی جدا کو ویڑوا بے تفصیل دا حوالین پا دی سر وکو چی حوالینا زمانگنا گر چاپیر وکی مانا پسی شی علال آکامی پا اغا وڑو وڑو دیرکو دا خاوری باندی وکی آکام جمع دا آکامتون دا آکامتون آکاموی لیکی اغا غط غطو دیرو تا غندویو تا چه دا خاورو نجوری شوی یا دا غر لمنو تاوی لیکی یا وڑو کو غرو نو تاوی لیکی چه دزمکی نو چتی توپی توپی والجبال پا غط غرو نو باندی وکی اللہ والزرابی زراب جمع دا زریبون دا لکه کتفون آغا غرونو توای چه آغا پس مکه ده چه خواره تیت شانتی وی لکه مکه و مدینی منز کلاره که شرازی ده شانی غرونو با تخکاری چه گوری گتی بای غرونو بای پس مکه بای چه خواره نو دیده زیراب وی ده آغا زینو که وکاول آودیتی دارنگی خورونو که نالو که و منابیتی شجر یو چه ده چه ونی زرگونی گی واخو ده ده پا خاطر باندی چه ده باران خو رحمت ده نو دراولی ندی پا کار بلکی یا اللہ دا ضرورت پا زینو باندی وو رے چو آخر آو خیجیم نبی علیہ السلام دا دیو جن دا دعاو نکڑا چی اللہ ام ام سکھو بلکی دعای دا دیو کڑا چی اللہ مدینی والاو تا ضرر دینو آغین لری که اما غرونو او دیرکو او دارنگی دا غرونو پا غارو او دشتو کی وو رے زراب دشتی چی غرونو تو پا کئی پا کیوی عامی دشتی نال تا خوی نفدہ کن نال تا خوی ضرر نشتا او دیتا وی لیکی من آداب الکریمی دی نبی علیہ السلام دی بہترین آدابونا او داغد لیو اخلاقونا چی در رحمت دی بندی دو سوالیونک او دینا علماء دا خبر استنباطی چابانی چی وی اللہ احسان کریو دی نعمت نو دادی آغا نعمت تا نپا قاری گی دی و مشکل دی وجینا چی دبانی نازل دی بلکی داغا مشکل حل دی دا اللہ نو غواری او ابقا دی نعمت دی غواری دادی نوی چی اللہ دا مان دی دا نعمت واخل بازی خلکو کرا ملمانی دیر شی بچه شوی یا بلا چه خادی ویرا دونه تنگ رو چی بلکل مویو چی دا خادی نویر آغلی نه نه دا سی مویو ولا دونه دی خلکو نتنگی مویو چی یرا دا سرم دا خوشحالی نویر کلی نه دا مویو بلکه دا وای اللہ خوشحالی پا او نعمت رابانی امیش ولری او دا ملمه دا پالونو و سراکی خیست دعا کوا امیش غلط اخول ما خوزاو قال آنسه ویفن قطعت باران ودری دا بس سم دستی مدینی نه تاشاو خواه مدینه خکارشوا بلکل و خرج نامنگ راو و تو دو جمعی منزنا نم شیفی شمسی چه پنو مر گروانیو دیتا معجزه ده نبی علیه صلی اللہ علیه سلام بود چه پا یو دعا بانی باران نوشو او پا یو دعا بانی باران ده مدینی نه گر چاپیر بند شو او شا تا غرونو تلار مدینی گر چاپیر ده منز خالیش شریک ابن عبدالله راوی ده حدیث وی ما پختنا ده انس ده اکرا چی اهور رجل الاولو دا چی راغی و پختنه وکرد دا اماغ اولنه سره و کنه دا بدلو و اگر آتر اللہ دری پده خبرو نپوید مطابقت دا ترجمت الباب سره دا حدیث داده چی ان رجل اندخل یوم الجمعه تی سره راغی دا جمعه پورد بانیو نبی صلی اللہ علیہ وسلم و لارو منبر بانیو پا جمعه تی سوالو کو نو استسقا پا جمعه تی ثابت شو جامعه کی دا حدیث و فوایدو کی علماء لکی جواز ده خبرو کولو امام سره ده ضرورت پا وجه بانده ده خطبه پا وقت کیم دارنگی خطبه پا ولاره ورکول ده سنت او دارنگی ده خبرم ثابت شوه چه خطبه کی دسی خبری کول او یاد اغا سوال کول پا ده سر خطبه نخرابیگی چه سری ویل باران وغار او رسول الله سم سم دسی باران وقتو ول پا ده که ده یو خبره ثابت شوه چه یو کس ده طولو پا نمایندگی بانده خبر او کنو بس اغا کافی ده زکا چه طول خلق با مشکل کی وخو خبر دی عربی اکرا دی سری اکرا دارنگی دی حدیث کی بلا فیده علماء دا خود دلی دا چه دعا وسیله پا دعا دا اهل خیر سرم دا ثابت شو چه دا خیر خلق چه تا تا معلومی گی چه داد اللہ سر تعلق لدی نیک سری دی اغن دعا و غارا او امید دا غیر قبلی دو ولی چه اللہ قبلی دارنگی دعا دا پار عدب داشو چه غواری نو دعا کی تکرارو کان دری کرتی وایا دارنگی حدیث کی دام ثابت شو چی استسقا پا دعا سرا دا جمعی پورد باندی پا خطبہ کی جائز دام چی پا منبر باندی امام دعاو غواری
نو هغه کې به تحویل هم نشته او استقبال د قبلې تم ضرورت نشته، بس دغه دعا وغواړه کافی ده. دا امتثال د صحابه وو په هغه مجرد اشاره باندې دا ثابت شو، ادب په دعا کې ثابت شو. دعا کې ادب غواړه، د نعمت د اوچتولو دعا مه کوه. او دارنګه دې کې دا ثابت شو چې دعا په دفع د ضرر سره دا منافی د توکل نه دخه، توکل د اسبابو سره دی. په دې کې دا هم ثابت شو چې قسم د تاکید د کلام دپاره دا قسم یې لغوه دی. باب الاستسقاء فی خطبة الجمعة غیر مستقبل القبلة. اس امام بخاری دغه حدیث په بل سند سره نقل کوي او داغې نه دا ترجمة الباب راویسته چې استسقاء باب دی په بیان د غختلو د باران کې په خطبه د جمعه کې په داسې حال کې چې ستا قبلې ته مخ نه وي، یعنی پروا نه کوي، ځکه خطیب چې په خطبه کې ولاړ وي خو قبلې ته شایي کړه. معنا دا شوه چې په دعا غوښتو کې قبلې ته مخ کول شرط نه دي کله چې امام د خطبې حالت کې. هسې نور د آدابو د دعا نه داده چې او دارنګې د استسقا په مانځه کې خدا ثبوت دی چې د استسقا مانځه دپاره دعا غواړي نو قبلې ته مه مخ کوي، څادر واړئ. خو چې سړی د جمعې په خطبه کې نو دا د قبلې ته مخ کول او د څادر اړول دی کې نشته. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا اسماعيل بن جعفر عن شريك عن انس بن مالك ان رجلا دخل المسجد يوم جمعة من باب كان نحو دار القضاء ورسول الله صلى الله عليه وسلم قائم يخطب. دي حديث کی وسو گورا دا سړی رانه وته د جمعې په ورځ باندې د دروازې نه مخکې ویل دا دروازه هغه دروازه و چې منبر ته مخامخ و. نو دا کومه دروازه و؟ نو دلته بیان وکړه چې دا هغه دروازه و چې دار قضا ته مخامخ و. دار قضا هغه کورو چې د عمر رضی الله عنه د قرض په تادیه کې تلو، دې ته دار قضا دین عمر ویل، بیا وروسته په دار قضا سره مشهور شو. وروسته مو ته اشاره وکړه چون حدیث اوږد دی نو من ټول عبارت نه ویو، من هغه ترجمه او مهم ځای ته راخلو. او رسول الله صلی الله علیه وسلم قائم ولاړ یخطب خطبه ورکولانو، فاستقبل رسول الله صلى الله عليه وسلم قائما سره رسول الله صلى الله عليه وسلم تراغه مخامخ وی ویل یا رسول الله هلکت الاموال، آلته مواشی ویل دلته اموال. خبره مخ کې وشوه چې عرب اطلاق د اموال په مواشی هم کوي، ځکه دا دغه اموال دی. بس وان قطعت السبل لار خراب شو، یعنی قحد دی سنشته واخه. فد الله ان الله نه غواړه یغیثنا چې بم باندې باران کی. رفع رسول الله صلى الله عليه وسلم يديه ثم قال اللهم اغثنا اللهم اغثنا اللهم اغثنا يا الله فمبارانك يا الله فمبارانك. بس انا سيبوي ولا والله ما نرى في السحاب في السماء من سحاب اسمان كي مريض نولد القسم بالله كبوريز ولا قزع او نرى يريز وما بيننا وبين سلع من بيت ولا دار جبل السلع زمون فمنز كي كورم نو جبل السلع سلام دی او دا جبل السلع متو عام عوام خلق د جبل السلع زمون په منځ کې سکورم نو چې موږ نه هغه پنا کړه چې ال توریز و موږ نه لیدل نه اوریز نه. نو قال انا سوي فترات من ورائي نرا وخت لا ور شات د دی جبل السلع اوریز په اندازه د ډال مثل ترسی. فلما توسطت السماء وكرجت المدينه د منځ اسمان تر اور سیدا انتشرت خرش و ثم امطرت بیت باران روان شو. فلا والله فس قسم بالله باندې ما راین شمس ست امن شپه ور دي نمبر ونی لري دی واف ته باران بیا بل جمعه بیا دا سړی راغه ثم دخل رجل من ذلك الباب به سړی د دروازې نه راغه چې کوم منبر ته مخامخ و دار قضا ته. او رسول الله صلی الله علیه و خطبه ور کولا فاستقبله قائما به او ته مخه ته ودری دی وی ویله یا رسول الله لقد الاموال وانقطعت السبل فدعوا الله يمسك عنا. قال فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم يديه ثم قال اللهم حوالينا ولا علينا اللهم على الاكام اكام دو خاور غټی ډیری و زراب او دارنګ دو غرونو غاړي دشت دو غرونو غاړي و بطون الاوديه تی او دارنګ غاړي دو خړونو دنالو و منابت الشجر او غزین چې چرته دشتو کې واخ کی منابت الشجر دشتو ته چې چرته واخ کی عام زینه دو تو کې دل او دراش نکې دل دو خو الله دا باران په غزه و. قال انا سوف اقلعت توريز خرش و لری شو د مدینه د شاو خانه و خرجنا من راو تو د مانزه نه نمشي في الشمس جنوان په نمر کې
راوی د حدیث شریک وای ما د انس د بختنه وکړه او ور رجل الاول دا اول سړی و او لا ما ادري دا حدیث داغه حدیث سره مکمل مشابه فقط دی کی استاد قتیبه ابن سعید دا سفر کو نه پکیو بس سند کې نور یو روایت دار القضاء مامخ کی تو هغه کور دی چې دا د عمر رضی الله عنه د قرض په وجه باندې هغه خرچ شو عمر رضی الله تعالی عنه د بیت المال نه خرچه کړی و هغه به ځان پسلی کړی و شپږ اتیا زره درهم وای کله چې وفات کېده خپل زوی عبدالله ته وصیت وکړ چې د دې قرض خلاصولو لپاره د ما مال خرڅ کا نو نور مال خو یې نه دا کور یې د اوسېدلو نو عبدالله صاحب دا کور خرڅ کړ په معاویه رضی الله عنه باندې د هغه نه دا پیسې واغستې بیت المال کې واچول سبحان الله نو بیا دا کور مشهور شو په دار او قضای دین عمر باندې بیا وروسته دا چې وخت به ډېر زمانه پې تېر شو نو دا دین عمر تکړ شو بس خلکو به ورته دار قضا ویله نور حدیث کې څه نوې خبره نشته مطابقت یې د ترجمة الباب سره واضح دی چې نبی علیه الصلاة والسلام دعا وغوښتله په مسجد کې نو عاده د حدیث د انس د دې ترجمه باره بیا وکړه او فقط د اختلاف د سند نه په دواړو کې چې مخکې کې استاد محمد ابن السلام و د هغه استاد ابو زمره و او د هغه استاد شریک ابن عبدالله و په دې کې استاد د بخاري قتیبه د هغه استاد اسماعیل ابن جعفر ابو ابراهیم الانصاری المدني او د هغه استاد شریک شریک نه وروسته سند یو دی دغه فرقونه په اړه کله کله امام بخاري روایت ذکر کوي نو تکرار د بخاري موږ مخکې اول کې ویلي چې ګڼ روایت امام بخاري په یو ځای راوړي ګڼ روایت یو روایت بخاري په ډیرو ځایونو کې نقل کوي د خپل صحیح بخاري یو روایت په ډیرو ځایونو کې راوړي دغه یو روایت چې په ګڼو ځایونو کې راوړي دا معنی نه دی چې فقط تش تکرار کوي بلکې فواید ته چې کله سړی متوجه شي کې ګڼ فواید یو فائده په کې دا چې پای کې یا د سند اختصاری یا په کې مثلا د بخاري استاد او داغه د استاد په کې بدلی یا یو څناسه په معنا کې او په عبارت کې تغییر وي مزید معنا او مزید فواید پکې نه دی وژنه احادیث په مختلفو طریقو سره راوړي یو حدیث په یو سند او په یو متن سره راوړي یا به په متن کې مغایرتي فواید پکې وي یا به سند کې فواید وي دی وژنه راوړي لکه دلته دا حدیث تاسو ګوره وصلى الله تعالى على خير خلق محمد واله وصحبه اجمعين شيخ صاحب ډیر زیات مننه کور دی ودان ژوند دی وسې دوستانو دا وا د حق د څلی خبرونه چې تاسو له درې نوې یوې چپی واوریدره تر بلې دا خبرونه مو په لایزال رب سپارو والسلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاته بد حال وچ سرور کی بندیوان کلی مولا بد حال وچ سرور کی بندیوان کلی مولا حرام فحشین می امان کلی مولا اللہ